أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. دی آیات کی اللہ پاک فرمائی وَإِذِ ابْتَلَى إِبْرَاهِيمَ رَبُّهُ بِكَلِمَاتٍ وَإِذِ ابْتَلَى او چکلے ازماو ابراہیم ربہ دا غرب بِكَلِمَاتٍ دس کلمو دو بانے فَأَتَمَّهُنَّ نَغوی پورا کرل قَالَ وِوَلِي إِنِّي جَاعِلُكَ ز جوڑو متا سو لِنَّا سے خلق د پارا امامن پیشوا امام قالا فرمائلے ومن ذریتی عظما اولاد قالا لا ینالو عہد الظالمین نو اللہ پاک ورتو ویلی چې زما عہد کافرانو دپاره به نه ظالمانو دپاره به نه دی آیاتو کې الله پاک وی چې ابراهیم علیہ السلام الله پاک په ابراهیم علیہ السلام باندې ډیر زیات ازمایښونه راوستل هغه ازمایښونه باقی حضرت ابراهیم علیہ السلام هغه پورا کړل او پورا پکې راغی هغه ازمایښونه سو ابراهیم علیہ السلام چې څه وخت پیدا شو اخوا دیخوا یې وکتل خپل ګیر چاپیر یې وکتل نو هغوی وکتل چې بوتانو عبادت به خلکو کاو هغوی نه خدایان جوړ کړي وو بوتان ایښي وو نو هغوی په طبیعت کې دا شی هغوی نه قبلاو هغوی هغه پیغمبر وو الله پاک د دې شیانو نه لرې ساتو نو هغوی به کتل او دا شی نه نو خوښ د دې نه به نفرت کاو نو هغوی یو ورځ یې څه چل وکړو چې لږ غټ شو حضرت ابراهیم علیہ السلام یو ورځ هغوی ابراهیم علیہ السلام وویلې چا به د بوتانو عبادت کاو چا به د ستورو عبادت کاو چا به د سپوږمۍ عبادت کاو چا به د نور د سترګې عبادت کاو نو هغوی ابراهیم علیہ السلام یو ورځ یې کتل اخوا دیخوا ویل چې دا خلک څه د چا عبادت کوي او څه د څه شي عبادت کوي او څه د څه شي عبادت کوي نو هغوی ویل چې دا شپه شوه هغوی هغه ستورو ته وکتل ویل چې دا زما خدای کېدی شي زما رب کېدی شي نو چې هغه ستارې هغه ستوري چې دي هغه چې فنا شوې سار شو هغه غیب شوې نو هغوی وویل چې نه دا خو زما رب نه شي کېدی نو بیا سپوږمۍ ته وکتل ویل چې دا لږه غټه ده دا رڼا هم ډېره کوي دا زما رب کېدی شي بیا چې هغه هم فنا شوه بیا ویل چې نه دا خو زما رب نه شي کېدی بیا نور سترګې ته وکتل ویل چې دا کېدی شي دا زما خدای نو هغه چې هغه هم فنا شو نو بیا ویل چې نه دا خو زما رب نشي کېدلی زما رب خو هغه دی کوم ته چې فنا نشته هغه نه فنا کیږي هغه به وي هغه همیشه دپاره دی هغه د ازل نه ابده پورې دی هغه د هغه دپاره فنا نشته نو هغوی به بیا یو ورځ بیا چل به شو چې دې ماحول کې به د هغوی طبیعت نه لګېدو یو ورځ د ټول خلک چې وو نو هغوی چېرته څه پروګرام وو هغې راتلل او ابراهیم علیہ السلام ته وویلې چې تم راسه لاړ شه ابراهیم علیہ السلام ویل چې نه زه نه ځم د هغې انکار وکړو نو هغوی چې څنګه لاړل نو ابراهیم علیہ السلام تبرګۍ راواخیستو او د دوی څومره بوتان چې وو هغه غونډ بوتان یې مات کړل وله او دا تبر چې دی دا یې د یو غټ بوت په اوږه باندې کېښودو او راووت هغه ځای نه نو چې دا خلک واپس رالل نو هغوی وکتل د هغوی خدایان چا مات کړي وو نو هغوی وویل چې دا چا کړي دي نو بیا ورته چا وویلې چې دا خدای یو زلمی دی او ابراهیم نوم یې دی او هغه به دا کار کړی ځکه چې هغه د دې خلاف دی نور خلک خو د دې خلاف نه دي نو نمرود باچا وو هغه زمانه کې حضرت ابراهیم علیہ السلام یې روغ وغوښتو ورته ویلې چې دا تا کړی دی نو هغه ورته چې دا خو ستاسو دا مشر خدای چې دی دا نور مات کړل ویل چې ولې دا ګټم چېرته مرګونه کوي نو هغوی ورته وویل چې تاسو له دا څه درکولی نه شي تاسو له نقصان نه شي درکولی تاسو له فایده نه شي درکولی نو دا ستاسو رب څنګه کېدی شي دا ستاسو الله څنګه کېدی شي دا نه دی نو هغه وخت کې دغه له خو نمرود له ډېر زیات قار ورغی نو حضرت ابراهیم علیہ السلام ورته وویلې چې زما رب خو هغه دی چې د نور سترګه روباسي د مشرق نه او مغرب دی کې ډوبۍ نو ته د چلو کښې د مغرب نه روباسه او مشرق کې ډوبه کا نو هغه لا جواب شو نو هغه حضرت ابراهیم علیہ السلام ورته دام ویلې چې زما رب خو هغه دی کوم چې ژوند ورکوي او کم مرګ ورکوي نو هغه څه چل وکړو نمرود یو بې ګناه یې روغوښتو هغه یې مړ کړو او یو ګناهګار یې پرېښودو ویل چې ګوره زه هم ژوند هم ورکوم او زه وژنم هم دا خلک نو هغه په دې باندې نه پوه شوې نو ابراهیم علیہ السلام هغه خلاف وو هغه ویل چې د زموږ خدایان مړه کړي دي نو هغه ویل چې دا په اور کې واچوي دا ابراهیم چې دی دا په اور کې واچوي خپل درباریانو ته ویلې نو د ابراهیم علیہ السلام دپاره یو اور تیار شو او ابراهیم علیہ السلام یې په هغې کې اچاو څه وخت چې ابراهیم علیہ السلام په هغه اور کې اچاو هغه وخت کې الله پاک اور ته حکم وکړو یا نارو کونی بردم و سلامن علی ابراهیم اے اور یخ شه او سلامتۍ والا شه په ابراهیم باندې ابراهیم علیہ السلام خو د الله پاک سره عشق کاو هغه خو د الله خلیل الله ورته وایي دا خو د الله دوست وو نو الله هغوی خو بالکل اړو پروا ونه کړه هغه اور ته ټوپ کړل خو اور ته حکم شوی وو چې ته به ګورې یخ به شي
او تبا سلامتی ولا یعنی دومره یخم نه چې ډیر زیات یخ شي نو هغه خو واه ورشي هغه کې بنده مری بیا نو دومره یخ چې سلامتی ولا شته نو اور یخ شو ابراهیم علی السلام پاغه کې ناستو دا نومره ازمایشو دا حضرت ابراهیم علی السلام بیا حضرت ابراهیم علی السلام باندې یو بل ازمایش راغې هغه د خپل وطن ناغوي ته حکم وشو چې تاسو شام طرف ته ځی هغه لاړل شام ته الته بیا الله پاک چې هغه ل چې کوم اولاد ورکړو حضرت اسماعیل علی السلام حضرت بی بی اجرا دا غوی مور چې کما الله الته ورله الله پاک بیا حکم ورکو چې تاسو دا دوه را روان کړي او بل ځای کې پرې دی نو حضرت ابراهیم علیہ السلام پسې حضرت جبرائیل امین راغې او دوه لکه دوی ټولې روان کړل حضرت بی بی هاجرہ او حضرت ابراهیم علیہ السلام او حضرت اسماعیل علیہ السلام چې کوم ډیر زیات ورکوټه او ماشوم او شیرخار او ډیر زیات ورکوټه هغه روان کړل نو دوی چې په لار تلل یو براق او پاغي باندې کېنول او دوی روانو نو چې په لار کې با چرته سبزه رااله شین سره براله نو ابراهیم علیہ السلام بتویل چې دلته حکم دی دې ځکه کې کوزې دل دی نو دلته پاتې کېدل دی نو حضرت جبرائیل امین ورته چې نه اندازې نه دی مخکې زو دا غینه مخکې دا غینه مخکې مخکې بیا یو داسې ځای له لاړل شړې وي هلته دغه د ببول ونې وي او د غنې وي او داسې ځای و چې هلته نه د اوبو اثرات وو نه د ژوند اثرات وو نو هلته جبرائیل امین ودرېد او هغوی ته یې وویل چې وستاسو دې ځای کې به پاتې کېږئ هغه ځای کې هغوی کوشو او هلته لږې قجورې او لږې اوبه وي ورسره نو حکم ورته دا وشو جبرائیل امین ورته دا ویلي چې تاسو د الله حکم دا دی چې دا زوی او دا بی بی هاجره دا دواړه دلته پرېږدئ او تاسو ته واپس شئ شام طرف ته نو هغوی حضرت ابراهیم علیہ السلام خپله بی بی پرېښودله او حضرت اسماعیل علیہ السلام ماشوم اسماعیل یې پرېښود او را روان شو او اوبه او قجورې ورسره وې نو دې بی بی هاجره ورپسې آوازونه کول چې موږ به دلته یوازې څه کوو دلته خو سم نشته موږ تاسو یوازې پرېږدئ دلته تاسو ځئ هغوی ورته څه نه ویلې بیا یې ورته ویلې بیا یې تپوس وکړو اخر بیا هغه پوه شوه بی بی هاجره هغې ورته وویلې چې د الله پاک حکم دی نو ابراهیم علیہ السلام ورته وویل چې او د الله حکم دی تاسو به دلته پاتې شئ او زه به دننه ځمه نو هغوی ویل چې زبر د الله حکم دی نو بیا مونږ نه خفه مونږ چې څنګه الله پاک تاسو ساتي د سبا مونږ ساتي او مونږ به الله پاک نه خرابوي نو بی بی هاجره او حضرت اسماعیل علی السلام هلته پاتې شو هغه ځای کې هغه ځای حکم ځای کې چې کعبه تعمیر کوله کا مسجد حرام او دا کعبه چې دا نو دا د حضرت آدم علیه ویل کیږي دا په مختلف روایتو کې دي صحیح وخت د دې نه معلوم خو زیات خلک وایي چې دا د حضرت آدم علیه السلام د زمانې نه د دې تعمیر شوی او د دې بیا حضرت نوح علیه السلام کې چې کومه طوفان راغلی وو نو هغې کې دا ورانه شوی وه او دا هر څه بالکل یو ټیله غوندې وه د هغې په شکل کې او ختم شوی وو نو هلته چې دوی دواړه پرېښودل نو دوی سره چې کومې اوبه وې کومې قجورې وې نو هغه اوبه ختمې شوې چې اوبه ختمې شوې نو حضرت بی بی هاجره اوبو دپاره منډې وخی کله یو غر دی هغې ته خیجي صفا ته او بیا را منډه کوي بیا ماشوم ته ګوري بیا منډه وخی بیا مروا ته خیجي او هلته ګوري چې اوبه لرې لرې نه چېرته قافله راشي او چېرته اوبه څوک راکړي او دا ماشوم چې دی نو دا تږی شوی دی او ورکوټې ماشوم یې منځ کې اچولی او دا کله صفا ته خیجي او کله مروا ته خیجي او داسې دا اوه چکرې ولګوي صفا او مروا منځ کې هغه اوه چکرې اوس چې حاجیان ځي نو صفا مروا منځ کې هغه اوه چکرې هغوی لګوي نو هغه وخت کې بیا او چې څه وخت په اووم چکر کې حضرت بی بی هاجره راشي نو هغه ځای کې ګوري چې ماشوم خپهوالې ده او هغې کې اوبه را روانې دي دا آب زمزم چې دي دا هغه وخت حضرت اسماعیل علیه السلام خپه چې کومه والې وه هغې نه دا اوبه شروع شوې دي او اوس د دې اوبو دا معجزه ده چې دا ختمیږي نه دا داسې کویه دی چې دا هلته هم خلک دومره د په لکونو کروڑونو خلک ځي هلته هم سکي کورونو ته هم راوړي هر دنیا ټول هر ځای ته وړي خو دا ختمیږي نه دا د دې اوبو معجزه ده او دا خرابیږي نه په کلونو کلونو پرتې دا اوبه نه خرابیږي نو دا هغه وخت کې حضرت ابراهیم علیه السلام په دې ازمایښت کې پوره راغې او هغه خپل ماشوم یې پرېښودو او خپله ښځه یې هلته پرېښودله بیا حضرت ابراهیم علیه السلام به دوی د راتو شام نه براغې د دوی ته پوس م پوس به وکړو بیا به واپس لاړ هغه اوبو له بیا ځناور رالل چې اوبه ولیدې بیا خلک رالل هلته آبادیانې شروع شوې اخوا دې خوا چې کومې آبادیانې وې هغه خلک راتلل شروع شو دلته وړه شنده مالو د مینه پس به دا کیسه تاسو ته بیا کوو
تاسو ته ما ویل چې دا اوبه چې څه وخت راووتې نو اخوا دې خوا دا خلک ټول رالل او دا ځناور هم رالل او دلته آبادیانې شروع شوې. حضرت ابراهیم علیه السلام به څه وخت پس راتو د شام نه او د خپل ماشوم او خپله ښځه به ولیدله او بیا به واپس شو. بیا حضرت ابراهیم علیه السلام باندې یو بل ازمایش راغی. الله پاک چې دا دغه لږ حضرت اسماعیل علیه السلام لږ غټ شو زلمی شو هغه وخت کې بیا وی قبیله جور هم هغې هم دلته آباد شو. هغې کې بیا یوه جینۍ وه هغې سره بله وادم وکړو او چې لږ دغه شو زلمی شو نو بیا حضرت ابراهیم علیه السلام ته بیا یو حکم وشو بیا ازمایش راغی. ورته وی ویلې چې تاسو دا خپل زوی چې دی دا حلال کوي نو خوب یې ولیدو او خوب حضرت ابراهیم علیه السلام راغی او خپل زوی ته وویلې حضرت اسماعیل علیه السلام ته چې ما داسې خوب لیدلی دی چې زه تا حلالومه. نو هغوی ورته وویلې چې بالکل زه رضا یم او تاسو دا خپل چې کوم حکم درته میلاو شوی دی دا پوره کوي. نو هغه وخت کې حضرت ابراهیم علیه السلام خپل زوی روان کو او حضرت بی بی هاجره مرسه روانه شوه. مینا طرف ته تلل چې مینا طرف ته تلل په لاره کې شیطان ولا ورغله مخله او ورکوټی ماشوم اسماعیل دی ویلې چې لاولې حضرت ابراهیم علیه السلام ته ویلې چې تاسو کېدای شي دا خوبونه تاسو ته الله پاک حکم نه کړی تاسو دا ماشوم ولې بوزئ حلالېله. نو هغوی کاڼي راواخیستل او دا شیطان یې پې ویشتو. چې یو څو قدمه مخکې لاړ نو بیا شیطان راغی په بل روپ کې راغی په بله جامه کې راغی او حضرت بی بی هاجره ته ویلې چې دا زوی دله بوزي او لالې دله او ته شور ساز کا او دا زوی دې مه پرېږده. نو هغه خو هم د پیغمبر ښځه وه هغې هم وپېژاندو چې دا شیطان دی. هغې هم کاڼي راواخیستل او شیطان یې پیوه. خو یو څو قدمه چې مخکې شو نو ورکوټي ماشوم اسماعیل له شیطان راغی او ورته ویې ویلې چې تا بوزي لالېله ته شور ولې نه کې ته شور وکړه او ځان بچ کړه ځان خلاص کړه د دینه. نو هغه هم هغه پیغمبر وو هغه هم کاڼي راواخیستل او هغه شیطان یې پې ویشتو. نو دا اوس مینا کې درې شیطانان چې کوم ولي دا هم هغه مناسک دي کوم چې حضرت ابراهیم حضرت اسماعیل او بی بی هاجره هلته کړي وو. دا صفا مروه کې دا منډه چې دا اوس حاجیان هم کوي عمرې له چې خلک ځي دا کوي. دا د حضرت ابراهیم علیه السلام قربانیانې کومې چې ازمایشونه کومو کې چې هغه پوره شو او هغه پوره کړل هغه د الله حکم یې ومانو او هغه هر څه وکړل. زه خپل زوی څوک نه حلالی خو د الله پاک حکم وو او الله پاک قربانی قبول کړه چې حضرت اسماعیل علیه السلام یې بچ کو او د جنت نه یو مینډه ورته وایي چې مینډه رااله او هغه حلاله شوه. اوس تاسو ګورئ چې لوی اختر کې دا خلک قربانیانې کوي دا هغه قربانی ده چې الله پاک حضرت اسماعیل علیه السلام بچ کو او هغه قربانی قبول کړه. نو دا ازمایشونه وو کوم کې چې الله پاک دلته ذکر کړی دی وایزب تلا ابراهیم ربه بکلمات فاتمهن چې ابراهیم علیه السلام ازماو کو دا هغه رب ازماو کو او په هغه باندې ازمایشونه رالل او هغه ازمایشونه پوره کړل ټول. قال انی جاعلک للناس اماما به ورته ویلې چې هغه هر څه پوره شو نو بیا الله پاک ورته ویلې چې زه تا امام جوړومه د خلکو پیشوا دې جوړومه. نو حضرت ابراهیم علیه السلام سره د خپل اولاد غمو هغوی ورته ویلې چې قال من ذریتی و من ذریتی چې زما اولاد یا الله زه به امام شم زه به پیشوا شم د ټولو خو زما اولاد بس کوي. نو الله پاک ورته وی قال لا ینال وحد الظالمین ظالمان چې کوم دین هغه به زما عهد چې کوم دی هغه به د ظالمانو باندې نه یې هاوي یعنی زه به ظالمان نه دغه کوم امامان نه جوړوم. تاسو ګورئ د خلافت چې کوم دی الله پاک حکم د الله پاک چلیږي او دنیا ته چې انسان راوستې خپل نائب راوستې دی هغه د الله پاک نائب دی هغه دغه خلیفه دی هغه دغه حکم نافذ کوي. نو دا امام چې جوړ کو دغسې دغه اولاد کې د حضرت ابراهیم علیه السلام اولاد کم امامان جوړ شوي دي هغوی لم الله پاک خلافت ورکړی دی پیشوایی ورکړی ده. خو هغه خلکو لا کوم چې ایمان والو یعنی حضرت ابراهیم علیه السلام چې د خپل اولاد ذکر وکړو نو الله پاک ورته چې ظالمان نه دا نور چې کوم ښه خلک دی هغوی له وزه دا ورکوم هغوی سره د خپل اولاد غمو. بیا مخکې الله پاک وایي ویز جعلنا البیت مثابة للناس او چې کله مونږ مقرر کو بیت کعبه مثابتا مرکز لناسه د خلکو د پاره و امنن اور امن زی
واتخذو او جوړ کئ دا من مقام ابراهيم مقام ابراهيم مسلن د مونځه جوړ کئ واهدنا الی ابراهيم او حکم ورکو منګه الی ابراهيم او اسماعیل ابراهيم او اسماعیل ان طاهرا چې دا پاک کئ بیت یز ما کور صفا کئ لتایفینا طواف کولو د والد لپاره ولعاکفینا او اعتکاف کولو والد لپاره ورکو ورکو او سجود او رکو کولو والا او سجده کولو والد لپاره اوس الله پاک دلته دوی له حکم ورکئ چې ابراهيم او اسماعیل علی السلام لا چې دا خلک چې دی دا کعبه چې دا یو مرکز دی دلته به خلک راځي حج لپاره راځي عمره لپاره راځي دا یو عبادت دی او دا ارکان اسلام کې یو رکن دی او دا په ټول عمر کې په مسلمانانو باندې یو پیرا حج فرض دی او نور حجونه چې کوي هغه نفلي حجونه او فرض حج چې دی دا یو پیرا فرض دی نو دې لپاره د کعبې ته به خلک راځي او دا خلک چې دی نو دا به عبادت کوي دا د مسلمانانو یو مرکز دی دې طرف ته به دوی مخه کوي دې طرف ته به دوی عبادتونه کوي او دې لپاره دوی راځي او د دې عبادت د دې طواف پکې او مقام ابراهيم چې دی نو هغه د مونځ جوړ کړي مقام ابراهيم هغه ځای دی کوم ځای کې چې ابراهيم عليه السلام ولاړو او کعبه بنیادونه راخي جول او هغه د غوي د زمکه د غوي هغه د خپې هغه نخ چې دا نو هغه په یو کاني باندې یو ګټه باندې هغه نخ رااله قدرتي د معجزه په تور هغه په دغه جوړ شو پاغي باندې او هغه خپ چې د نو هغه اوس کعبه سره یو ځای جوړ کړي دی او هغه کې یې خدا نو هغه ته هغه زه ټول علما وایي چې دا ټول ځایونه چې د کعبې نه ګډ چاپېر چې کوم دي خو د خو موزین عالمان وایي چې دا پوره مسجد حرام چې دی نو دا مقام ابراهيم دی نو چې څه وخت دوی طواف وکړي نو دوه رکعته نفل کوي بیا طواف نه پس نو دا هغه مقام ابراهيم دی هلته دا واجب دی دا به خامخا دا نفلونه به کوي نو الله پاک ورته وایي چې دا مرکز دی ستاسو دپاره دلته به تاسو ټول راځئ عبادت لپاره راځئ او مقام ابراهيم کې به مونځ کوئ واحد نه الی ابراهيم او اسماعیل ان طاهرا او موږ حکم ورکو ابراهيم او اسماعیل حضرت ابراهيم او اسماعیل علیه السلام ته الله پاک دام ویلې چې دا تاسو د کعبه جوړه کوي بیا دوی هغه کوم ځای کې چې اسماعیل علیه السلام ماشوم اسماعیل پریښی وو هغه ځای کې هغه کعبه ورانه شوې وه او هغې نه څه ټیله غوندې جوړه شوې وه نو هغه ځای کې ورته وویلې چې دا اوس بیا تاسو اباده کوي نو چې هغوی که نسل شروع کړل نو هغې کې هغه بنیاد بنیادونه روتل نو دا بنیادونه ویلې کیږي چې دا د حضرت آدم علیه السلام د زمانه نه دي او بیا څنګه چې تاسو ته ما وویلې چې نوح علیه السلام زمانه کې طوفان راغی او دا هر څه وران شو نو بیا دوی د حضرت ابراهیم علیه السلام چې څه وخت دا ځای کنستو نو دا بنیادونه روتل او دې بنیادونو کې بیا دوی پاس پہ د دې تعمیر شروع کو زوړې شان دمېله پس به دا نور تاسو را بیا وایو تو کې وس الله پاکوي چې ما حکم ورکو اسماعیل او ابراهيم او اسماعیل او دوی د کعبه تعمیر شروع کو دوی دوانو پلارو زوی یعنی د حضرت ابراهيم عليه السلام خو یو بل زوی مو اسحاق خو هغه حضرت اسحاق علیه السلام دی وخت کې موجود نه وو حضرت ابراهيم عليه السلام او حضرت اسماعیل عليه السلام ځکه چې اسماعیل عليه السلام دلته پریخه وو هغه دلته ظلم شوی وو دلته لوی شو نو دوی دواړه چې دوی بیا د غټ شو حضرت ابراهيم حضرت اسماعیل عليه السلام نو دوی له حکم الله پاک ورکو چې دا کعبه بیا تعمیر کړي بیا جوړه کړي نو دوی چې بیا وکنه سره دغه نه لاندې بنیادونه وروتل نو هغه بنیادونه باندې دوی بیا د تعمیر وکړو دوی دواړه او خا به ته دام ویلې چې ان طاهره چې دا پاک کړي دا زیب صفا کړي بیت یز ما کور صفا کړي دیکھے مسجد حرام ہم دے دیکھے صرف دلتا یہاں دیزے کہ خود اللہ پاک ویلی جی صرف مسجد حرام دلتا ویلے دے خود دے نا تا سو دا سبق مغستے شئی چی سمرا دا اللہ پاک کورونا دی سمرا جمعاتونا دی دا ٹول دا اللہ کورونا دی او دا ٹول با صفا کوئی او دا نا صرف دا سے چی تا سو صفائی وکی بلکل صفائی کئی نا دا دے دا بوتان چکم دی دی بوتان نا بیم دا صفا کئی بوتان بتے لر کئی ظاہری صفائی او باطنی صفائی دیکھے بوتان بنا پر د بوتانو عبادت ودی کې نه کیږي دی را هر صدا د الله د عبادت نه علاوه د هر صدا نه ختم کړي نو الله پاک وي چې ما ابراهيم او اسماعیل ته ویلي چې زما دا کور صفا کړي چا د پاره طائفین
طواف کولو والا دپاره څوک چې عمرې لزی څوک چې حج لزی هلته چې لاړ شي نو د کعبې طواف کوي دا داسې عبادت دی چې دا دلته نه کیږي نور عبادتونه خو موږ دلته وکړو مونځ وکړو موږ نفلونه وکړو موږ تلاوت وکړو خو دا عبادت صرف هلته کیږي او د کعبې نه تاوېدل و چکر یې لګول دا د الله د کور حفاظت دپاره موږ چې دا وچه کرې کمې لګوو دې ته طواف وایي نو الله پاک وایي چې دې کور ته به خلک راځي او دلته به طواف کوي او تاسو ابراهیم او اسماعیل ته ویل چې تاسو دا کور صفا کوي ظاهر هم صفا کوي او باطنی لکه د دې نه دا بوتان بوتان لرې کوي دا صفا کوي ولاکفینا او اعتکاف کولو والا دپاره اعتکاف مسلمانان کوي ټولو ته به پته وي اعتکاف خاص د روجې په میاشت کې اخري د روجې لس ورځې چې هغې کې مې اعتکاف ته کینی او داسې نور ورځو کې مې اعتکاف ته خو زیات خلک د روژه کې کینی نور هم اعتکاف کولی شي درې ورځو اعتکاف مې کم مودې اعتکاف هم کولی شي اعتکاف دا دی چې بنده لاړ شي او یو طرف ته کینی او د دنیاوي کارونو نه ځان بالکل یو ډډې ته کی او د الله عبادت کوي او الله پاک ته وایي چې داغه په در کې بس کینی او چې زه ستا په در کې پروت یم او ستا عبادت کوم نو دا چې څو ورځو دپاره د اعتکاف نیت هغه وکړي نو هغه هلته ناست دي او خاص دا جوماتونو کې کیږي سړی خو جوماتونو کې کوي او زنانه چې دي هغه خپلو کورونو کې اعتکاف ته کینی نو الله پاک وایي چې دا مسجد حرام چې دی نو دا د اعتکاف کولو دپاره طواف کولو دپاره والاو دپاره او اعتکاف کولو دپاره او رکوع او سجود چې هغه خلکو دپاره کوم چې دلته مونځونه کوي فرایض کم فرض مونځ دی هغه کوي دلته چې کوم نفلي مونځونه دي هغه کوي دلته وایي د مونځ ثواب هم ډېر زیات دی یو لک مونځونه ثواب دلته میلاویږي نو دلته زیات خلک کوشش یې دایي د دې ځینې هم خلک ځي د پوره دنیا نه خلک ځي هلته مونځونه کوي هلته طوافونه کوي او کوشش د هغه ځای اوسېدونکي چې کوم دي د هغوی هم کوشش دایي چې لاړ شي او مونځونه وکړي نو الله پاک وایي حضرت ابراهیم اسماعیل ته چې دا زما دا کور صفا کا او دې کې طواف کول والا به راځي او دې کې به اعتکاف کول والا راځي او دې کې به رکوع او سجده کول والا خلک به راځي او دا به عبادتونه کوي نو د دې خلکو دپاره دا کور صفا کا مخکې الله پاک وایي و اذ قال ابراهیم رب اجعل هذا بلدا او چې ابراهیم علیه السلام خپل رب ته وویلې رب اجعل هذا بلدا جوړ کړه دا خار امنن امن والا ورزق اهله من الثمرات او روزي ورکه دوی له دې خلکو له من الثمرات میوې ورکه من امن منهم بالله هغه خلکو له کوم چې الله باندې ایمان راوړي والیوم الاخر او قیامت په ورځ ایمان راوړي وقال ومن كفر او الله پاک ورته وي چې چا کفر وکړو فمتعه قليلا نو هغه به زه لږ غونتې ورکم ثم استره الى عذاب النار او بیا به زه د اور عذاب طرف ته هغوی راولم و بیس المسیر او هغه ډیر خراب زیاده د اوسېدو دلته پروګرام وخت ختمیږي مخکې پروګرام کې به ان شاء الله په دې باندې بیا تاسو سره د دې تفسیر کوو هغه وخت پورې اجازه راکړئ د الله پامان